ره دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی فقط چینار دی په رنګ لږ خوار دی اوسې ځواني ده اوسې خاني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغی په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي. ډېر زبردست چې د خټو ګټو کور وي چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه راپیږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې وروڼه رانه تاو وي بس قیسې د پلار او مور وي زمونږ کلي کې نور څه دي لیونیه خوله و لور وي بس چې امن وي یارانو نه د زر وي نه د زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونۍ غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي یا که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي. هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملی یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ که د یو داجي د زړه ټکورې مړ که یا په خادۍ د خدای اور پورې کا په دې مستۍ د خدای اور پورې کا یا دا ځواني د خدای په سین لاو کا په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کا ستا خوشحالي د تی بېشکه وکه خو لږه ډډه د ټوپکه وکه دا خوشحالي دې په اتڼو وکه دا خوشحالي دې په سازونو وکه دا خوشحالي دې په ډولو اتڼو وکه دا خوشحالي دې په ډولونو وکه دا خوشحالي دې په سندرو وکه دا خوشحالي دې په سازونو وکه او ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کا د دې بارودو نه صحیح جوړه کا دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کا د چاکچک کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې ای دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې پټکینه د شمله جوړه که چرته جومات جوړ که اجره جوړه که د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه که خو دا ویرونه په چا سا دا خو نصیحتونه په چا سا اثر کوي خو دا ویرونه په چا سا اثر کوي نصیحتونه په چا سا اثر کوي منیر ستا ځان له مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا سا اثر کوي.